أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نن من دا عمر دو تانا کیو چی دت تک کاشف نو میرے دے شرمانو چی آد دے ٹولی علاقی نپٹ نلی کاشف و عطف و دے شرمانو دا یو مشہور منشیات پروش تی منشیات پروش کورنے دا دا سی کورنے دے چی ارسو کی پیجنی او دا دیر وقت نا پا مقدمو کی پرچے پی موارکنے جیل تمزی او بیا را خیر پا زمانت روزی بیا زی او بیا روزی او پینزرون زی را خیر چی او پا گدر نشی نو بر کار شروع کی او کار ادری نا دار دا سی را باشری ناسور دے یکی نو ساتا چی چاپی را ایسا کہ چی لکار دا کریمینل حر کو طریقہ واردات دائی کی سی سی ٹی وی کمری لگونی آئی کی وطا پتہ لگی کیا رسوک راگے چالا بابا ورکو چالا بنا ورکو او بیا کیسا خبر آتا رشی انہی یرا پولس دا وکلو پولس آ وکلو یکی نو ساتھ کی لکا آگا بار انٹرنیشنل سپانڈر کو جرے لکا پا بار دنیا کی جرے لکا انسانیت تبایے پا شراغ استی را دی دل تک ادا خلق لی ونی کو تبایے پا چې دا کد آیس سوکس کی یا کی بساتا پا دی کورنے کی گیاو آیس والی چتا پا کورنے کی موجود ہے نو دام کافی دی چی دا کاغا بلکل لیوانی کی گی او دی دیر زکتا ناس دی نو پا دی کی زمان ڈی پیو سے ارفان اللہ خان ایس پی سیف انویسٹیگیشن اغیوی چی دا سن چل لی چی دا کدا نیشی نیوی چی دا ٹوڑ ناسور یا ٹوڑ دی اوزائی کی جرے لکا د بار بار پس پنگر پس یو مو مڈ او آورا پیدا کو اغه بجری بار دے کی جی پولا کدا دت تے کی پو د انسانیت پر معاشرہ کی تباہی کئی د تاب نو پدی کی انتہائی سخت ہے سر کی لے کاری وی چر دا پہر طریقہ جی دا با دیور والی پدی کی پرن زم کی سچو سے سر فرٹ دا عدالت نا وستری او وہی تلی دی نو اغه نا شو کی دے ابائی تے اغه ٹیم کی دے تقاضی نے کیتے لو واللہ لم چچتا او چتا نو بہرحال گرفتار شوی لانے دے کاشف عطف نی ولی شوی دے او پاری کی جرے لکا پدی سی بیو کی جرے لکا باقی دا ستا با یکید نراسی کی پدی کی بجرے لگا دی منشیات کی دی نو دی نمون چرس برا مت کلی دی آئی سو دی برا مت کلی دی او آغا آلات چکم لگا ڈیجیٹل سکیل کم چې نه کاغه چې سوره آلات تر دي هغه هر یو شی دا برآمد دي او په دې پارسل کې هغه بند شوی دي تماچا هر یو شی تی برآمد شوی دي خو زه دا وایم چې د شرمانو خلکو که چېرې د دینه چرې لکه په معاشره کې چا چرې لکه تعلق کته یې تعلقي وکړه چا ورسره غم خادي ونه کړه چا تې کرکه وکړه نو هم دې کې به انسانیت پیدا شي اخیر کرے نہ کستا تھے پم ہوا ہی نہ دلی گی خدا بچی دی رچا تبا کے زما ستار تبا کے دوسرا خبر کم کیسے پ معاشرہ کی پ مشران سے گئی ولی دار معاشری بد معاشان دی ولی دی علاقی مشران سے چھو ددی علاقی کلتور سے چھو پختنوڑی سے چھو کہ اسڑی تو وہی کہر بھائی دت تک مجرے ترا دی کم دے جو سڑے ائس خر سے چرس بنشیا خر سے اغی تا بدا اما رو کما خلق را دی پا دی کی بدا ما او بین دی خواهی دیدل تا پا دی کلی کی بئی تا دا ہوئے کہ او دے کی دا کار کی گی ناغی لبرا ما رو کما نکلی لکا خلق را جی سل را جی دا او دے بدا ما خواهی دی مین نکلی غم خادے لزی بار بوزی چتا بزی دو کل کلی چپ سڑی و دا بعد زنانت ساتھم پردام ما دیزا درو رو خور خبری او چلا ما رو کما خلق را جی او دا کار کئی نو دا چم و دا مالت خلق دی بس کئی چار جان دا تا پوسنو کہ جبائی تا دا سکے او دی دیر زکت ناس دی دا رزق کیٹا کیا چی زتا تا ان کے لکا دا مال او دا جو نام سر دی ریزت دے تیری چی دا یو شو ریزت دی دا بس دا بسی گوند دی تا سورا دا شرم خبر دا چھے لکے او سڑے منشیات دا دیر رزق تاو دیر گٹھ دا بناستی پا خدای میں نے قسم ہی کہ چلی عزت پا دے کے لیے چھتا خوکو نے آٹ گاڑی کی نا
چې ته په پرانو کې ناست یې دی کې به عزت یې تا به خپلې جامې اوسې دی کې به عزت یې تا به خپلې ګړۍ په لاس کړې دی کې به عزت یې تا سره وړې قیمتي موبایل دی کې به عزت یې وتعز من تشاء وتذل من تشاء عزت او ذلت الله ورکړي قسم دې کې یو سپلې به یې بل باندې چې الله عزت ورکړي تو کس ورته کټ کې پاسي عزت یې کوي قدر یې کوي د زدا وایم کې راشو دا کار خو یې من شي کاغه انټرنیشنل سپنګل دی او کاغه لوکل سپنګل دی من شي یاد پروشتي قسم دې کې ستاسو د نیو نوم دې قسم مې ته وویل بس کستا زبیر را لښ دا الله په فضل باندې ته به د معاشري انسان جوړ شي تر هر کو بچی تبا کې ته انسانیت تبا کې او دې عزت راځي او ته یې جز په عزت یې قسم دې کې عزت پر تک کګاړو غدې کې خدي پی جنو خو پی جنې ار سړې دې پی جنې کې بې لګه دا شو غو الله گواهی چې ما هم لور کړ د رزق درک نه او د عزت د تو کې خاوند نه ما هم به روټه نه خورې دharma به جنې بچو روړې نه خورې د عزت د تو کې خاوند نه هر مو دي شو چې ته به دې څوک خبر نه شي د عزت د تو کې خاوند دې اخر ممکن دې الله تعالی دې چې پیدا کړو وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون الله تعالى ويمان دي پیدا کړی انسانات او جنات مگر د خپل عبادت لپاره دې لپاره دې پیدا کړی چې را دې دې پیسې وګټه مردار دې حکم به ته پوری دې حکم شود دې حکم راشه لا بده پکې دې شود خبره پکې کوی نو یتیم شات تک په حال یو په عمر باندې وا نو په ار بده بودا دا کې نه بیا تخلا خلق شو نشته حضرت ته کته هر څوک ته وبزان ته وای الله غواړي چې تاسو بل څړي کې خسرې دي ملي تاسو بل څړي عزت دي درکړي ته ځان لا وای ته چې زه عزت دار ما وای ته چې یاره لګې ما چې خسرې ما نو را دا خبره نشته زه دې خر کو ته ټول ته دا میسج ورکوم چې د موټي په دې خپل ما چې کم کم خلک دي چې چا سره کما کله شوت خبره دا کله به تخورې دا او کله منشات پروشه دا میدان ته کې راډاکت شه مو سره شیر کړي د خر کو بچي او لکه تاسو کې په پیسو باندې خوېږي تا ته اوسړې تیاری د بار بټن بتا تیاری د بار بار بټن بلې بجې لګي سر بده تک لب کوي ته بل دې په اړه کوي ته خود کشي کوي دې رزق ته بت کینی نو کله چې چا داسې خبر شي وي چې چا بچی تلی او د تر چا تر تر کلی مې رې کا سم په دې دا بوز دې نه تیرا مخامخ شه چې ودا پکې پړې دا واچو چې تا پور تیر دې بچی نو کوي نو دا مې باندې وکړي چې موږ سره تیرې بلا تر شه د مو خو دا وکړې خبر دا حضور کړه ریکار دې چکار لاړه واخلې زموږ د الله په فضل افسران ټول یو یو پیګلې د الله په فضل چې کریم دي کار والے که زه کار نه کوم زما د پاس افسران شته که کاته کار نه کوي ما ته ووایه ورورې مونږ د کار والې مونږ به خبر نه یو الله ګوارې که چېرې د یو شي نه زه خبرې یم او مونږ پې کار وایو نه کړه ورځ داخل به ستاسو د عوامو لاسې زمونږ به ګرېوانې وګدې او شینا زنه خبر وته دي خبره ما دي نه خبره نو ولادت اخر بستا غریوانی ود دغه چې د چا بچی د باقی د غریب بلا شتا بغریوانی زکه چې دا سي غریبانان په پښتا کې غریب نه مجبورې نه حق دي دا سي غریبانان په پښتا کې را غریب کې لري لکه دو یاري چاته وېدا نه شو په د ماشري هغه ته څوړي ته ستا کلاوې دا نشته دا اور دی بلیږي کته وای کې زبچې ما خدا اور برات تر ته خدای په کستا کور ته مراد شي دا څو خبرې چې دا صدا وایي چې ایک دینا وکړي او بار بار وو ته وایي پر ته ګوري دا ورته په کې جری لګ نقصانات کیږي نه منی کیغو الله غواړي چې ستا ته دا کار نه کوي ته به کوي او دا غي نه دا مستی شو ول ویل مکه واته کوي به ته پوری مکه واته کوي شود مکه واته کوي منشيات به خزا واته کوي دې ته مستی نه وي دې ته څه وایي زه به الکه یا د ماشری شورا پیش مامان دی شورا مشران دی اغی تم دا میسج ورکو چه پا جماعتونو کی مدا ہوئی چه دا رسول بختمون واری تی خلق و خلاب جهاد کور واری دا بطرکی میں پوری چه لکا خلق چلے او با دی درکی کا کڑی گی یکی دو ساتا چه خلق پکی لخر چیو بچی اپدر مکر چا بنشیات چه بنشیات آئیش کئی یا بنشیات کی دا کور کې وګوره قسم نه چې لکه هغه کار کټ نشته او هغه ور درشته ځان ګورې لاندې یو بچی پورې جاړي چې اخر سبق وو اخر دغه مور پلا پړس تیری
او راشه د دی وګوره نشر کړی او پرانو کې بدرځي خمندار او گاډو کې بدرځي یا بچلی خمندار چې گاډو غډان پوری دا نو ګوري دا او ته هټ دا کې د بل بچی تباکه سو خبرې دا پوری کرا د نشه په دریا باندې چې د کوټي را به دار شه چې د دې خلاف کې لږه پورا جهاد ته مې یو خبر استازو دا د کراولم چې زما د عدالت د دویم میا شروع دا په دې سړو باندې دا شاته غوا ولاندی روزانا دو پیری زما دا ته دی او په دې باندې ما سلور پرچی وکړی سلور میته تماچی روډی د دې پرونه نه علاوه او دوه میته موټر سایکل روسی او د دې د چم گاون خټ کول دم پتا او دې خلکو تاسو سره دومره چې زموږ سره لګ مدد وکړي بس.